नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वजअलना नौमकुम सुबता ज़मा अज़ीज़ानो रूण मुसलमानानो नन दा मुख्तसर नशस्त द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नतो प बयान की दे द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर सुन्नत द सबब द बरकत ते सबब द राहत ते सबब द सुरूर दे। बाज़ दफ़ा दासी वी मामूली सुन्नत वी ची पागी बांदे अमल कोल ढेर आसान वी, लेकिन चूँकि ज़मूंगा तवज्जो आगे तरफ त न वी द दी वजह ना मूंग द इबादत न महरूम शू। कमूंगा खपल तग रा तक दर सुन्नत मुवाफिक को नुदा आदत बज़म इबादत जोड़श। मसलन मूंग बाज़ार तजू बाज़ार न सौदा रावड़ू हो चिनियत दावी ची पमा बांदे द बच्चों कफालत लाजिमी दे नुदा आदत बज़म इबादत जोड़श। कोर वाला सर गपशप लगू, लेकिन नियत और इरादत दावी ची अहादीस की राजी ची सड़े लोकमा नवाल राल खपल कोर वाला खुलेता नज़दीकी नो पदी बानी द सवाब मिलवेगी बस दा आदत द इबादत जोड़ दारंग के खूब ची दे दा यो फितरी अमर दे हर यो इंसान द खूब ज़रूरत ते हो चिकल दा खूब द सुन्नत मुवाफिक हुई न दा खूब ची दे दा बज़म की सासु दा पारा इबादत जोड़ द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत दा पर हर मामले की मौजूद थी। द पैदाइश नवाला तर मर्ग पोरी सुमर मामलात ची दी सुमर हालात ची पे इंसान राजी हर लम्हा की हर सात की द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनन दा मौजूद दी उम्मत त पाए की रहनुमाई मौजूद था। खूब चिदे मावे दा यो फितरी अमर दे जिकल दामंग द सुन्नत मुवाफिक उकू दा आदत बज़म इबादत जोड़श। कुरानी मजीद के अल्लाह रब्ज़त इरशाद फरमाई वजअलना नौमकुम सुबता मतसु द पार खूब द जोड़ कड़े दे द बदन द राहत और द आराम सबब कले जो इंसान उदकीगी नो द योसो अमाल एहतिमाम पकार दे यो अमल ला इंसान द टोलन अवल अवदसुकी द टोलन अवल इंसान अवदसुकी। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाई क़ाल ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फरमाए चिमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इज़ा अतैत मस्जअक कल की तद उदकीदु ज़े तराशी नो फतवज़्ज़अ वुज़ूअक लिस्सलाह नो द टोलन अवल अमल दा ची अवदसु का लकसरंगी ची तो मांझदा पारा अवदस कई ता अवदस कवल वाजिब न दे फ़र्ज़ न दे बल्कि दा यो मुस्तहब अमल ले कि तप अवदस की उदशी नु कचर ताला पदी हालत की मरगुम रागे नु तब दा अवदस पर हालत के अल्लाह ताला तरफ ता हाजिर शी नु यो सुन्नत दा कि इंसान अवदसु की और दोम दा कि इंसान खपल मुहासबो की चिनन दरवाजी नमा चा सर मामला रागल्ला मा चा तकलीफ रसवल्ले या मा चा तकलीफ रसवल्ले मद अल्लाह ताला दा पारा अगर मुआफ को और चाहते ची मा तकलीफ रसवल्ले जब सबा दा गना माफ़ी गवाड़म द खपल मुहासबो की द्रेम ना मुराक़बो की कि दा वज़ उदकीगम बेबज़ बेदारेगम यो वक़्त बदासी राजी चिकल ज़ उदशम नु बेबज़ न बेदारेगम और आखिरत के बेजमास्तर की कोलावीगी दा मुराक़बा कोल पकार था। अन्नौम अखुल मौत दा खूब चिदे अखुल मौत दा द मर गुरूर दे दा पस की गुरूर और खोर दी लकसरेंगे कि मर्ग सर द इंसान हवास ख़त्म शी दारंगे प खूब सरा इंसान न औरी न विनी न सोच को लेशी न फिक्र को लेशी लिहाजा दा मुराक़बा पकार दा कल ची हम मुंगा उदकीगु और बेच कल मुंगा उदकीगु उदकीदू न मख के मुंगला पकार दी ची दो उदकीदू ची कम मसनून अस्कार दिया गो बेहो अनिल बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा आवा इला फ़िराशिही कल बच्ची हज़रत खपली बिस्तरे तरागे नो अवल बा खूब संग कुल पकार दे पा तरीके सर बोले के दो नाम अला शिक्किल अयमन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा पो दाए करवट बांधी प दाए तरफ बांधी बोले के दो
نن موږ تاسو خپل ځان طرف ته سوچ کو چې ود کېږو په غفلت سره ود کېږو نه د ښې طرف سوچته نه د بل طرف سوچته بلکې په بې فکرۍ سره بې توجهۍ سره موږ تاسو خوب کوو. نو حضرت با نام علی شق الایمن په ښې طرف باندې به ود کېدو. اور دې کې موږ تاسو ته د ترغیب دی چې کله موږ ود کېږو نو پکار دی چې انسان ښې طرف باندې ود شي. کبي انسان ته رستو ضرورت راشي دا ښې طرف ستړی شي نو بیا ګس طرف تم اوړېدی شي، لیکن ابتدا انسان د ښې طرف نو کی نام علی شق الایمن. د هغې نه بعد د خوب چې کومه دعا ده د هغې اهتمام پکار دی. دا نه چې موږ ګانو بجانو کې وده کېږو ګپ شپ کې وده کېږو ګپ شپ کې راپسو دا نه، بلکې په سنت طریقې سره موږ د وده کېدو اهتمام وکړو. دیو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کومه دعا فرمایله؟ ثم قال اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجأت ظهري اليك رغبة ورهبة اليك لا ملجأ ولا منجأ منك الا اليك آمنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلته. امام بخاری رحمه الله دا دعا په کتاب الدعوات کې نقل کړې ده. د دې دعا معنی تاسو وګورئ، دومره جامع دعا ده. د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څومره دعاګانې دي او امت ته ښودلې دي هغې کې جامعیت موجود دی. د هغې په یو لفظ باندې ګنټه ګنټه بیان کړي. دومره جامعیت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه دعاګانو کې موجود دی کوم چې امت ته ښودلې دي. ګوره دې دعا کوي اللهم یا الله اسلمت نفسي الیک، ما خپل نفس تا ته حواله کړی دی ای الله. ووجهت وجهي الیک، خپل رخ می تا طرف ته متوجه کړی دی، ځان می ټول تا طرف ته متوجه کړی دی. وفوضت امري الیک، خپل تمام کارونه می تا ته حواله کړي. انسان د دنیا کې کار کوي، باز کار نیمګړی پاتې شي، د شپې چې انسان وده کېږي ټول سوچونه فکرونه وي هغه فلانې کار دا به سبا ماله کوري، هغه فلانې کار به کوم، فلانی له به قرضه ورکوم، دا به کوم هغه به کوم، دا سوچونه د انسان وي فکرونه د انسان وي. نو دې حدیث کې دا وي وفوضت امري الیک، ای الله ما خپل تمام عملات تا طرف ته حواله کړي. دې ته ویل شي تفویض، توکل. توکل دې ته ویل شي چې انسان اسباب اختیار کړي او د هغې نتیجه په الله باندې پرېږدي چې الله تعالی به په دې کې خیر اچوي، الله تعالی به په دې کې برکتونه اچوي. وفوضت امري الیک والجأت ظهري الیک رغبة ورهبة الیک. ای الله ته زما د پناه ځای، په تا سره زه پناه الم. خلک وایي زه د فلاني سیټ په پناه کې راځم او فلاني خان سره زما تعلقات دي او فلاني پیر سره زما تعلقات دي، مشکلاتو کې به هغه مال الله سره راکوي. نه نه. والجأت ظهري الیک، ما خپل پوش خپل ځان ستا په پناه کې راکړی الله. رغبة ورهبة الیک، په خوشحالۍ کې مې الله تا طرف ته متوجه، په یره کې مې الله تا طرف ته متوجه، خوشحالۍ کې مې الله تعالی تا طرف ته متوجه، غم کې به مې الله تا طرف ته متوجه. څه مطلب؟ په غم کې به هم هغه کار کوم کوم چې د سنت موافق دی، کم کار باندې چې الله خوشحالي کی، اور په خوشحالۍ کې به هم هغه کار کوم کم کار کې چې الله خوشحالي کی. جہاں جاتے ہیں ہم تیرا فسانہ چھیڑ دیتے ہیں، کوئی محفل ہو تیرا رنگ محفل دیکھ لیتے ہیں. اے اللہ چرته چیز زم ستا ذکر بکوم اور الله تعالی د خلکو اثر به زه نه قبلوم بلکې خپل اثر به زه خلکو طرف ته منتقلوم. رغبة ورهبة الیک. مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمہ اللہ فرمائل مسلمان کا اسلام دو موقعوں پر اس کے اسلام کا پتہ چلتا ہے، ایک غم کے موقع پر اور ایک خوشی کے موقع پر. اب اللہ دیکھتا ہے کہ غم کے موقع پر یہ سنت پر عمل کرتا ہے یا اپنے رسم و رواج پر عمل کرتا ہے، خوشی کے موقع پر یہ سنت پر عمل کرتا ہے یا اپنے رسم و رواج پر عمل کرتا ہے. پدی وقت کے پتہ لگی کہ دا سڑے حقیقی مومن دے کہنا صرف زبانی مومن دے. رغبة ورهبة الیک لا ملجأ ولا منجأ منك الا الیک. اے اللہ د پناه ځای خو ته، اے الله د نجات ورکون کې ته ذاته بل څوک نشته. آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت. اے الله ما ایمان راوړل ستا په هغه کتاب باندې چې تا را لېږلی دی، وبنبیک الذی ارسلت، په هغه رسول باندې چې تا را لېږلی دی.
د دې دعا اهتمام پکار دی په استحضار د معنی سره. گویا په دې کې تمام ایمانیات هغه اجمالی طور باندې راجمع کړي دي. نو پکار دی چې انسان او د کېږي د دې دعا اهتمام وکړي. او که چېرته دا دعا ولا نه ورځي نورې دعاګانې هم په احادیثو کې راغلي دي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې کان النبي صلی الله علیه وسلم اذا اخذ مسجعه، کله به چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بسترې ته ته نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم به ودکې د څنګه وضع يده تحت خده، جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل د رخسار د لاندې خې طرف ته لاس کې خود، ثم یقول، بیا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا فرمایله اللهم باسمک اموت و احیا، ای الله ستا په نوم سره زه وده کېږم، ستا په نوم سره به زه راپاسم. دلته د موت لفظ ذکر کړلی. ما شروع کې وي چې النوم اخو الموت، چې دا د خوب چې دی دا د مرګ ورور دی. لکه څرنګه چې هلته حواس معطل شي دارنګې دلته هم حواس معطل کېږي. او دې کې مراقبه کول پکار ده چې مرګ تس یو شیز دی. حضرت فرمایي اذکروا ذکر حازم اللذات الموت، چې تمام خوشحالۍ به ریزه ریزه کې ختم بکی. نو دا د هغې یو مشابه شیز دی. یا الله تعالی ستا په نوم ستا په امداد سره زه وده کېږم او بیا به ژوندی کېږم. اور و اراده و اذا استيقظ، کله به چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم را پاسېدو نو بیا دا دعا فرمایله الحمد لله الذي احيانا بعدما اماتنا والیه النشور، چې د الله تعالی شکر دی چې موږ له ژوند راکو پس د مرګ نه، والیه النشور، اور الله تعالی طرف ته تلل دي. نو د دې دعاګانو اهتمام پکار دی. دا ډېر جامع دعاګانې دي او په دې طریقې سره وده کېدل پکار دي. او بیا د ټولو ناپسند وده کېدل څه دي؟ ناپسند وده کېدل دا دي چې انسان په خېټه باندې سملي، په خېټه باندې یو خو دای طرف وده کېدل دي، دا خو سنت عمل له په دې طریقې سره وده کېدل سنت دي. یو دا دی چې انسان الټه سملي، الټه سملیدل دا مکروه عمل له بغیر د ضرورت نه. حدیث پاک کی راضی عن یعیش ابن تحفة الغفاری رضی الله تعالی عنہ دی فرمای قال ابي زما پلار ماته وی چې انا مستجع فی المسجد بینما انا مستجع فی المسجد. یو ځل زه په جماعت کې ودومه علی بطن په خپل خېټه باندې اذا رجل يحركني برجلي، اچانک یو سړی راغی زما خپل حرکت را کول. نو فقال هغه وی ماته ان هذه مسجع یبغضها الله تعالی، دا داسې وده کېدل چې الله تعالی ته دا ناپسند دي. دی فرمایي فنظرت ما چې اچانک شاته وکتو فاذا هو رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د په خېټه باندې وده کېدل بلا ضرورت نه دا د سنت خلاف دي. نو وده کېدلو کې هم د سنت اهتمام پکار دی. ستا یو مجلس دی هغې کې ناسې ګپ شپ لګئ، چې کله مجلس برخاست کېږي نو هغې کې هم د سنت اهتمام پکار دی. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې حضرت فرمایل من قعد مقعدا لم يذكر الله تعالى كانت عليه من الله ترتا، یو سړی په یو مجلس کې کېناست، مجلس برخاست شو لیکن د دعا اهتمام ونکو، نو سبب پر ورځ د قیامت باندې د حسرت او افسوس کوي او دا په د باندې بوجي. او به حضرت فرمایل چې یو سړی هغه اوده شو لا يذكر الله فيه، په دې کې د الله ذکر ونکو، د سنت اهتمام ونکو، كانت عليه من الله ترتا، پر ورځ د قیامت باندې دا به د لپاره سبب د حسرت او افسوس وي. مجلس ته مجلس برخاست دعا ویا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا سبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليه. امام ابو داود رحمه الله تعالی وتقل کړی دی. مجلس برخاست شو د سنت اهتمام سره برخاست کا دارنګ اوده کېږي په سنت طریقې سره اوده شه، نو دا عادت به زموږ عبادت جوړ شي. دا واړه واړه سنت دي لیکن کوم چرته په دې باندې د عمل کولو اهتمام وکړو نو ان شاء الله کوم چې لوی لوی سنت دي چې په هغه باندې عمل کول مشکل وي هغه هم الله تعالی زموږ دپاره آسان کی. عزیزانو سنت باندې د عمل اهتمام پکار دی، دا سبب د راحت دی، سبب د برکت دی اور د انسان په زندګۍ کې انقلاب راوستونکی هغه په سنت باندې عمل کول دي. الله تعالی دې په دې باندې معلوم عمل کولو توفیق راکړي او تاسو له هم
اما توفیق الا بالله علیه توکلت و الیه